دا اوس زه د اشنغری نه رالم او د ډبګری ګارډن د بی آر ټی کم سټاپ چې دینوال ته کوشم. نو څنګه چې تاسو هلته کوشئ نو مخامخ ګوره دا شین دا پټه چې ښکاري په دې باندې لیکلی دی دو. نو دغه پلیټفارم دی ته پلیټفارم وایي. که تاسو نه پوهیږئ چانه به تاسو وکړئ چې پلیټفارم نمبر دو کوم ځای کې دی. نو تاسو به راشئ دلته کې په دې پلیټفارم نمبر دو به ودرېږئ. دلته کې نه د کوهاټ د اډې د بی آر ټی بسونه فیډر بسیز په هغه کې به تاسو لاړ شئ. تاسو زما دا خبرې په توجه سره واورئ. دا ډېری مفید خبرې دي او ټولې واورئ نو تاسو ته به ډېره فایده درکړي. کله چې تاسو لکه په ډبګری ګارډن سټاپ باندې د بی آر ټی چې کوم مین کوریډور دی په هغې باندې تاسو کوششئ. که تاسو په اکسپرس بس کې او که نه په هغه بس کې چې کوم په هر یو سټاپ باندې ودرېږي, ځکه چې اکسپرس چې دی نو هغه هم په ډبګری ګارډن سټاپ باندې ودرېږي. نو تاسو به ډبګری ګارډن سره چې څنګه کوششئ دغه دویم نمبر پلیټفارم سره به ودرېږئ. نو پخپله چې دی نو د بی آر ټی د کوهاټ د اډې والا ګاډی به راشي نو تاسو به هغې ته وروخیږئ. نو د کوهاټ د اډې نه د بی آر ټی فیډر بسونه به تاسو ته مطلب دا دی چې د دغه ځای نه میلاویږي او چې ډیر رش نه وي نو تقریبا په نیمه ګنټه کې به تاسو د کوهاټ اډې ته رسوي. نو د دې ډیره زیاته فایده ده او تاسو به نیمه ګنټه کې چې دی نو کوهاټ اډې ته ورسئ. دا بسونه د سهار شپږ نیمو بجو نه تر ماسخوتن نه نیمو بجو پورې میلاویږي. دا د دې وخت دی, یعنی که تاسو سهار راځئ نو د دغه ټایم نه والا تر ماسخوتن دغه ټایم پورې تاسو ته دا فیډر بسونه میلاویږي. د ډبګری ګارډن د سټاپ نه تر کوهاټ اډې پورې نه سټاپونه کوي. ټوټل چې دي نه سټاپونه دي. دا غي نمونه زه اوس تاسو ته اخلم. په دې کې اولنې سټاپ چې دی نو کوم څنګه چې د ډبګری ګارډن د مین کوریډور نه راوځي نو اولنې سټاپ راځي شهید ثاقب غنی سکول. دا د دې سټاپ نوم دی, شهید ثاقب غنی سکول اولنې سټاپ. دویم سیول کوارټرې, دریم بانماړی. دا خو په کمپیوټرایز آواز کې وته بانماړی وایي, یعنی دا چې دا بالا ماڼۍ وته موږ پښتو کې وایو نو دا بانماړی چې دا نو دا بالا ماڼۍ سټاپ دی. سلورم سیول کالونی, پنځم سټاپ ټیکنیکل کالج, شپږم سټاپ لنډی ارباب او وم سټاپ چې دی نو ګړی قمردین. دلته رنګ روډ کراس کوي کوم چې په حیات آباد او کارخانو ته ځي او په چپ لاس جی ټی روډ موټر وے او چارسدی اډې ته ځي. اتم سټاپ ګلشن رحمان کالونی او نهم آخري سټاپ دی کوهاټ اډې ته. یعنی دا ما چې تاسو ته کوم تفصیل وی چې دا د ګړی قمردین سره نه دی, دغلته کې رنګ روډ دی. نو دغه رنګ روډ کراس کې نو دا بیا کوهاټ اډې ته ځي. او دا رنګ روډ چې دی نو دغلته نه که تاسو په دې رنګ روډ باندې کوزیږئ او بیا حیات آباد ته ځي یا کارخانو ته ځي نو دغه اخی لاسته چې دی دا رنګ روډ دغه اړخ ته ځي او چپ لاسته رنګ روډ چې دی نو دا به جی ټی روډ او موټر وی او چارسدی اړخ ته ځي. نو ما تاسو ته ځکه دا تفصیل وی که تاسو دغه ځای نه ځئ نو هم به دغه رنګ روډ دغلته کې دی. د کوهاټ اډې سره بالکل څنګ په څنګ د دې بسونو اډه ده او بیا د کوهاټ اډې نه هم په دغه روډ او په دغه سټاپونو دوباره تاسو د بی آر ټی مین کوریډور ته راتلی شئ. یعنی کوهاټ اډې کې چې تاسو څنګه کوشئ نو د کوهاټ اډې د ګس لاسته چې دا نو لکه مطلب دا د کوهاټ اډې ته چې تاسو څنګه ورننوځئ نو ښي لاسته راځي او چې د کوهاټ اډې نه راوځئ نو بیا ګس لاسته د دې فیډر بسونو اډه راځي. او دغلته بس بالکل څنګ په څنګ دی. که تاسو ته پته نه وي نو خیر چانه ته پوسم کولی شئ. مخې ته څوکیدار ناست وي, بسونه پکې ډېر کم دي, یعنې پته نه لګي. نو د دې وجه نه چانه ته پوس وکئ نو به تاسو ته ووایي چې دغلته ودرېږئ. نو بس تاسو به دغلته ودرېږئ او کله چې هغه واپس راشي دا فیډر بس د بی آر ټی والا نو هغې ته به وروخیږي او په دقه سټاپونو به تاسو واپس چې دی نو ډبګری ګارډن سټاپ ته مین کوریډور ته راشي او بیا مین کوریډور ته چې کله تاسو راورسئ نو بیا تاسو هر اړخ ته تللی شئ. که تاسو چمکانو اړخ ته ځئ مثلا, که تاسو اشنغری ته ځئ یا فردوس چوک ته ځئ یا چې کوم دی لاهور اډې ته ځئ یا
اجی کیا ماډه شو یا چې دې نو دې بل اړخ ته کارخانو اړخ ته صدر ترازی یا تاکال ترازی یا مطلب کارخانو ترازی نو تاسو به التنت لشی یعنی د کوارټ اډینه به راکی نه او د ډبګری ګارډن مین کوریډور ته براشی او مین کوریډور نه به بیا الته کی ټیکټ یعنی مطلب کارت وخه نو تاسو به چې کم خوازین وخوا به تاسو تلشی خجی بلا اهم خبر از تاسو ته دا کول غواړم چې دا فیډر بسونه چې دی د خپل خاص ټاپونه دی او هلته کې یو خاص قسم ساين بورډ لګیدلې وی اوب از تاسو ته رسټو به وخم دا غي شکل چا څنګه شکل کی وی ساين بورډ نو دا هر ځای سورلې کوزي یا خېجی نه بلکې په دغه خاص ټاپونو سره نیم منټ په مشکل باندې نیم منټ مطلب شل سیکنډا یا مطلب دیرش سیکنډا یا مطلب دغه نیم منټ جوړیږي کنه نو دا دومره سټاپ کوي تاسو به چې کله هم په دغه روټ راځي او تاسو ته پته نه وي چې بس کوم ځای ودرېږي نو تاسو هلته کې د ځایي خلکو نه تپوس کولی شئ د دې نه علاوه فیډر بسونه د مال اف حیات آباد سټاپ نه هم ځي او د کارخانو نه هم ځي د دغه ذکر به تاسو ته په بلا ویډیو کې وکړم یعنی تاسو چې کله لکه دا چې د فیډر بسونو کې راتل غواړئ کنه نو دا کم روډ باندې چې راځي نو هلته به تاسو دا غذایي کسانو نه تپوس وکړئ چې یاره دا فیډر بس کوم ځای کې سټاپ کوي یعنی داسې نه چې تاسو د دې نه لرې ودرېږئ او تاسو وایئ چې دی به ماته ودرېږي نه داسې خبره نه تاسو به بالکل هغه د دې چې کوم خاص سټاپ دی هلته به ځان رسوي او ودرېږئ به بیا به ډایرکټ دې ته ورخیږي دا چاته دومره زیات نه ودرېږي او نه په دې باندې ودرېږي چې ته وایې چې ما دلته کې کوس کې په دې لاره کې نو دا دغه شانتي کوزي څوک نه د دې خپل سټاپونه دی پاغي بکوزیږي په دې بسونو کې بغیر د کارډ سفر نشي کولای خو کارډ په بس کې په یو نیم سل روپۍ ملاويږي او باقي چې څومره بیلنس تاسو په کارډ کې اچول غواړئ نو تاسو یې اچولای شي یعنی چې تاسو ګاډي ته څنګه وروخیږئ نو تاسو ته کارډ ملاوي دی شي نو پاغي کې به که تاسو څومره پیسې اچول غواړئ نو یو نیم سل روپۍ به تاسو د کارډ ورکړي هغه همیشه د پاره دی بس هغه چې کم دی نو دا کارډ تاسو استعمالولی شي او بیا که هغې کې تاسو سل روپۍ بیلنس اچوئ که پنځه سوه پکې اچوئ که زر پکې اچوئ دا په دې کې پرتی یو کلم چې تاسو په دې فیډر بسونو کې ځئ او که په مین کاریډور کې ځئ هغه کارډ په دواړو ځایونو کې استعمالولی شي نو تاسو په دې باندې بیا خپل سفر جاري ساتلی شي فیډر بسونه په دې وجم ډیر ښه دي که مثلا تاسو د کوارټ اډینه لکه مثلا تاسو راځئ اشنغری ته یا فردوس چوک ته نو چې پاغه مطلب دا دی چې پاغه رنګ روډ راځي او بیا هلته نه په دې جی ټي روډ باندې راځي نو ډیر ټایم هم لګي او پیسې هم ډیرې لګي نو په اسانه طریقه که تاسو راځئ نو بس دغه ډبګری ګارډن والا فیډر بس کې راشي او چې کله مین کوریډور ته راورسئ نو بیا په دې بل مین کوریډور والا بس کې سواره شي او که ملک سات شهید سټاپ سره کوزیږي یعنی فردوس چوک یا اشنغری سره نو هلته به کوش شئ دغه شان که تاسو د دې ځای نه ځئ نو په دغه طریقه باندې تاسو تلی شئ نو دا ډیر یو بهترین او ښکلی سفر دی کرایه هم پکې کمه لګي او بل لکه ایسی پکې لګېدلی او دوړم پکې نه او صفا په آرام پکې سړی ناست نو دا ډیر ښکلی یو سفر دی او ما چې دی نو د خپل د دې وجه نه ما لکه دا ویډیو جوړه کړه چې خلکو ته خیر ورسي نو د دې خیر رسولو دپاره تاسو هم دا ویډیو لایک کړئ او شیر یې کړئ چې ډیرو خلکو ته فایده ورسي نو تاسو ته به ثواب میلاو شي او خلکو ته به فایده څنګه چې ما تاسو ته ویلی چې لکه یو خاص قسم ساين بورډ لګیدلی د سړک په غاړه
الته کې دا فیډر بس چې دی دا الته کې ودريږي او الته نه تاسو خېږي. نو دې ساين بورډ ته وګورئ د قشان کلر به سیاحي مایل کلر دی کنه او سیول کالونی ده. نو دا د سټاپ نوم نه پدی سیول کالونی لیکلی چې بل سټاپ بل نوم به لیکلی خو کلر او ډیزاین به بالکل هم د قشان دي. نو کم ځای کې چې په روډ باندې دا ساين بورډ لګیدلې بالکل دې سره خوا کې ودريږي تاسو ته به فیډر بس ودريږي دروازه به پخپله کولاويږي تاسو به پای کې سوريږي او کوزيږي مقه ساين بورډ سره به کوزيږي. نو دا ساين بورډ د ذهن کې کې دی دا به هر ځای کې لګیدلې سومره چې فیډر بسس کمزې ته ځي.